که په هسپتال کې وي او که هوټل کې کرنسی نوٹ مونږ په هر ځای کې استعمالو. په دې نننۍ ویډیو کې به زه تاسو ته د کرنسی نوٹ د جوړېدو ټول طریقه کار خیم. دوستانو که مونږ د تاریخ خبره وکړو نو کرنسی نوٹ جوړېدل او استعمالېدل په اول ځل په چینا کې شروع شوي وو. په هغې وخت کې به د اوسۍ سرمن د نوٹ جوړولو دپاره استعمالوله او د نن نه تقریبا زر کاله مخکې په چینا کې د کاغذ پیسې استعمالول شروع شوي وو. دا کم نوٹ چې تاسو ته په سکرین باندې په نظر راځي دا د تاریخ د ټولو نه پخوانی نوٹ دی چې اوس هم موجود دی او دا نوٹ د نن نه شپږ نیم سوه کاله مخکې جوړ شوی و. خو دوستانو دا ویډیو د کرنسۍ په تاریخ نه ده بلکې په دې ویډیو کې به تاسو د کرنسۍ په پیکټری کې د جوړېدو پوره طریقه کار وپیژنئ. اکثر خلق دا سوچ کی چې کرنسی نوٹ د یو عام کاغذ نه جوړیږي خو په اصل کې داسې نه ده. کمی پیسې چې مونږ استعمالو دا د کارټن یعنی مالوچو نه جوړیږي او د کارټن سره سره لاینن هم استعمالیږي. یعنی 75% مالوچ او 25% لاینن چې د هغې سره نوٹ مضبوط وي. دا کارټن او لاینن میلاو کی او بیا یې یو مشین ته ورواچی چې پیپر ترینه جوړ کی.